بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته رب دی وکړي تر دې د ما روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا شی به تاسو دینی لار خونی خبرونه د تل په سیر نن بیا هم د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو په تیر خبرونه کې مو په طلاق د طلاق په ډولونو باندې خبرې وکړي نن د طلاق په یو بل ډول او د طلاق په یو بل اړه خبرې کوو چې په شریعت کې ورته خلع وایي خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په استودیو کې قدرمن ملمد شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو کوشش به وکړو چې د هاغه لیدونکو پښتنې نن را وخلو چې د موضوع سره برابر وي ځکه کوشش وکړي چې موضوع په غور سره واوري ځکه چې هر چا پورې دغه موضوع اړه لري هم زنانه پورې او هم نارینه پورې مدنی صاحب خره خلاص استودیو مشي هر کله راشي الله خوشاله جناب سیرت سے خپل سلامونه ونیکه تاسو ته تخنیکی همکاران ته خپل نظر تر نږدې لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام مدنی صاحب د طلاق په ډیره اړخونو باندې خبرې وکړي باغی خبرونه کوم د چهارشنبه ورځم یادونه وکړه چې ان شاء الله په خلا بغږی نن نه ورځ مو انتخاب کړی او خوشبختانه چې نن د لیدونکو په خدمت کې تاسو هم حاضر استئ که په سر کې په ډیره نه واچو چې خپل خلا ستوي د شرط لمخې الحمد لله الحمد لله رب العالمين منزل الكتاب المبين مدبر السماوات والأرضين صلوات الله وسلامه على رسوله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا الآية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المختلعات هن المنافقات رواه الترمذي او كما قال صلى الله عليه وسلم وبعد جناب سیرت صاحب اول لکه بار بار مونږ دعا کوو چې یا الله مونږ ته په خپل دین باندې د صحیح عمل کولو توفیق راکړي امين وعلى الخصوص هغه مسائل چې زمونږ کورنۍ جوړي بله زمن د خاوند او د خزی او د میرمنې په منس کې چې کوم عقد د نکاح دی د هغه د خیال ساتلو د هغه احکام زده کول دا مونږ ته ضرور دی رب ذل جلال د توفیق نصیب کی ما خواست دا دی چې بعض مسائل د سیوی چې د هغه نقص فردی وي یو کس خپل شخص ته راځي وي او بعض داسې مسائل دي چې هغه ساری وي او بل چاته متعدی کیږي حتی ټول نظام ختمي کی بله دغه سو مسلسل زمون پروګرامونه چې دي دا امدغه دویمه موضوع پورې اړه لري چې هغه د فامیل او کورنۍ بله جوړښت دی او موږ مخکې ویل دي چې شیطان ډیر کوشش کوي چې دا کورنۍ جوړښت د بینويسي دي کې دغه کامیابی ده او طرفیم همغه شیطان ته ورکول کیږي یا انعام او جایزه د ابلیس طرف نه چې هغه کورنۍ نظام خراب کړي ابلیس په خپل اکثرا جناب سیرت او علما ولیکلي چې هغه په هغه ځای کې اوسېږي چې هلته قومنده د اسلام په ضد جوړېږي لکه نبی علیه السلام مبارک چې کله د ده په رابطه باندې هغه جلسه کیږي او مجلس کیږي چې څه باید وکړو ابو جهل و امثالهم علیهم اللعنه چې یو ځای شوي دي نو هلته ابلیس شرکت وکړه هغه په خپل ځای ناست دي خو دغه ګروپونه چلیږي دا کورنیو ته او ځوانانو ته بوډاګانو ته سپینګیرو ته هر چاته د فتنو دپاره خو چې بیرته ګزارش ورکوي بیا هغه چاته جایزه ورکوي چې هغه کورنۍ نظم خراب کړي نو اوس مونږ باید هغه شی وپیژنو چې شیطان د کومې طرف نه غواړي زمونږ د کورنۍ نظام خراب کړي نو د هغې پیژندل فرض دي اعلام و بحث پرې وکړه او کوم ځای پورې چې اوس مونږ معلومات د جناب سیرت صاحب ډېر مفید و چې چا ټلیفون نه وکړه هغوی اکثرا دا مسائل داسې خطرناک و چې هغوی مطلب دا ځوانان پرې نه و پوه هغوی چې کله پوه شو نو بیا مونږ سره په ټلیفوني رابطه باندې د بل چا په واسطه باندې چې هغوی د خپل کړو نه توبه ایستې ده او استغفار یې کړی وس چنن موضوع زمونږه خلا ده دا هم زه ډیر کوشش کوم چې دا غسی کلمات مو یا الفاظ مو عام فهم خلا خ لام او عین دغه جملې نه جوړه ده کنه دا خ او لام عین
دا په لغت کې یو استلو ته وایي لری کول ته وایي. لکه قران شریف کې رب ذل جلال د موسی علی السلام پر رابطه فرمایي چې فخ لعن علیک انک بالواد المقدس طوا. نو هغه واقع د موسی علی السلام تفصیلی اشاره ده چې ته خپل بوتان اوباس خپل پیزار لری کړه. خلع په لغت کې استلو ته وایي. او دلته هم یو مناسبت شته چې خزه هغه حلقه د نکاح چې د دې په غاړه دغه وسو باسي. نو دا لغوي یعنی اصطلاح د دې مناسبت شته له اصطلاحي معنی سره. او په اصطلاح کې خلع لری کول هغه حلقه د نکاح د خزه د غاړې نه په واسطه د پیسو یا په مقابل د پیسو کې یا په مقابل د مال کې. بله. او دغه جز د آیات مو چې تلاوت ک سر د آیات خو همدا دی چې طلاق مرتان فامساکن بمعروف او تصریح به احسان. بله. دا خو مخکې باسته د طلاق. اوس طلاق د پیسو په مقابل کې چې ورکول کیږي د تخلا وای. ها اوس رازو د دې تفصیل ته د دغه موضوع چې خو هي تفصیل د رازو مدني صاحب خواړی کله ننګرهار لرو فکر کوم د موضوع سره تړلې پښتنه ده. اخلو السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني پښتنه وکړئ. او السلام علیکم مولوی چې تاسو باندې کوم. وعلیکم السلام. مهرباني خور پښتنه وکړه. مهرباني پښتنه وکړئ. مولوی چې خمدا پښتنه راځي دا یو ځای دی خپل راځي ریحان ته ویلې دا نه مولوی چې ریحان ویلې کی یو طلاق وکړ چې په تر جو او کولای شي ته طلاق چې ورته لیکل چې کثیر یو نړی نه په درې طلاق په یو لفظ ورکی په یو دفعه باندې لکه طلاق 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 دا څنګه طلاق دا چې دا مې او ته په تر جو کولای شي کنه. سمه ده خوره. کاش کې زمون تاریخ پرونی لیدلې وي تفصیلی په دې بحث کړي خو بیا هم ستاسو پوښتنه مو واخسته شیخ صاحب راځه ان شاء الله په دې وړه معلومات درکې. مدني صاحب راځو خپل موضوع ته چې د پیسو په مقابل کې طلاق. او اوس په مسأله دا ده چې یو خزه د خپل خاوند نه طلاق واړي چې ما طلاق کا د دې حکم شرعي څه دی؟ زموږ کوله محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ايما امراتين هر یو خزه زنانه سالت زوجها چې خپل میړه نه غواړي طلاق فی غیر ما باسن بيد کم ضرورت شرعینه اسه بس نه غواړم چې دی خاوند سره اوسېګم یعنی عذر شرعی وجود نه موجود نه وي او دا طلاق غواړي. زمون رسول الله فرمای عليه السلام فحرام عليها رائحه الجنه د خزه باندې د جنت بوی حرام ده او کما قال صلی الله علیه وسلم. بله. ګوره دا یو خطرناک وعید ده چې رسول الله سلام فرمایي چې او خاون سره خزه اسې څه دیګو کاسه باندې خبره وشي بس طلاق راکا بس لار شي پلار کرا ناستای یا د تر کرا ناستای یا د خپل قوم په قدرت باندې خپل میړه او خاون ته زور خي دغه زنانه د جنت د بوی نه محرومه ده. دا خلا پرې ده چې جنت ته لاړ شي. جناب سیره سیبل حدیث کې زمون رسول الله سلام فرمایي چې سلګونه کال لري د جنت بوی رسیږي چې جنت تلانه یې رسیدلی یعنی دا معنی چې دا خزه د جنت نه دومره لري ده. بله. نو اول خو زنانه او ته دا توصیه ده چې خاوند دې ته مجبورول چې طلاق ورکی کوم عذر شرعي نه وي نو دا خطرناک دی چې دا خزه به د جنت نه خلاص وي دا جنت نور دی باندې حرام. بله. دا حدیث صحیح حدیث ته امام ترمذی رحمت الله علیه روایت کړی. اوس دلته زمون محبوب علی السلام فرمای فی غیر ما باسن یعنی بی د کم ضرورت اشد ضرورت چې مونږ ورته وای. بله. او که وخت دا سره راغی چې اشد ضرورت راغی سیدا اوس دا خزه راضی د خپل خاوند نه طلاق واړي مخکې مسالې ته وسره ګرځو یو خزه چې د خپل خاوند د طرف نه طلاق شوه. بله. د هغه ته چې کم مہر ورکړي پاغه کم خرچی کړی دي هغه به دا میړه تنه نشي اخیستل. ولا يحل لكم الله رب ذوالجلال فرمای خاوندانو ته خطاب دی چې تاسو ته حلال نه دي
چې تاسو واخلی هغه شی چې خپل بیبیانو ته ورکړی دي، پیسې، پټه وی، باغ وی، هر څه چورته مہر کې چولی، هغه د خپل خزي خپل حق ده. دا هته نه سیاخشت په دې شرط چې سړی طلاق ورکړي، یعنی خو خزي سړی وی او دې طرف کې طلاق ورکړي، یا خزه می خاوند ته مجبور کړي چې طلاق ورکړي، خو تینا خستلې نشي، خو که عذر شرعي نه وي. مدني سب دلته دې تم راځو چې کوم وخت خزه ته اسلام حق ورکړي چې د میړنه طلاق واخلي او میړه مجبور کړي په کوم شرایطو؟ او دلته بیا دلته کتاب تاسو لګرست ماته یاد اشاره کوي، هغه یو صحابيه تفصيلي قصه ترازم چې دا سوالم پکې حل کیږي. صحیح. بیا دلته وس الله فرمایي چې تاسو تینا پیسې ماخلي بس طلاق شولاړه، مگر کچیرته د سی وی چې الا ان يخاف الله يقيم حدود الله، چې د دوی په منځ کې گزاره کول مشکل وي، د دوی په منځ کې گزاره کول مشکل دي، دغه مشکل باندې خبره ده. یو صحابیه ده، مدني صاحب د دمې وخت ده، د کیسې ته بیا را شو لنډه دمې ته ورته قدر مون لیدو کو لنډه دملرو چیرته مزه لخبرونه سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زمونږه غوري ها فکر کوم چې اړیکه پرې شو. مندنی سه تاسو کیسه ته اشاره لرئ صحابي؟ او دا د خلع پرابطه باندې دا یو مشهور واقعا ده، د دې حدیث روایت ابن ماجم کړو، ترمذی رحمهم الله. یوا بیبی صحابیه دا جمیله، په یو روایت کې از زینب، خو مشهور هم دغه د جمیله رضی الله تعالی عنها نوم ده. دا د عبد الله ابن ابی لور ده، بله. او پلار یې چې بیا د نبی علیه السلام خلاف کړی ورسته، خو خان عقل دسی چې اولاد کې خدای پاک جل جلاله استعداد کړي. دا د ثابت ابن قیس په نکاح کې ده. دا راغله زمخ کلی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. ګوره دا چې دین اکثر مسائل مونږ توازه شوې دي، هغه د غسی خوخيارې با تجربه او د موقع برابر خبره او پښتنه وي. دا مبارک ورته وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ز د ثابت ابن قیس اند خپل خاون سره اوسېدل لغواړ، نور خبره ونکړه. نو داراز ساتل د خپل کور او د خپل فامیل د کورنۍ او د خپل خاون کو دا ډېر ضروری دی، یو د لوی اخلاق نه دا دی وینه غواړم. خو ظاهرا د سی وانه مود کړه چې ثابت ابن قیس مزه ما وهی، یعنی مطلب وهل د بول کې نور غواړم نه چور سره اوسه. بس نبی علی سلام دا عریضه واوري دا بیا د دې خاوند را وخته، د دې احوال ولې چې تا بیبی راغلی دا د سی وای، نو هغه ورته وی چې قربان په هغه ذات مې د قسم وي چې ستا محبت زموږ زړونو کې اچولې ده، چې دغه سي زدي سره ډېر دوستي لرم او اړیکې مې سره ډېر نږدې دي، او دغه د واهلو دا ممکن دا خبره نه وي. نو بیا دا خزر وخته وي، ته خو جزي وهلم و ما نه غوښتل یا رسول الله سلام چې زه هغه خبره غلط تلته وکم، او بیا هم دا راز خو افشا کیږي ځکه الله تعالی احوال درکې ته پیغمبر ته ته راځي، خو زه مجبور وم چې دغه خبره مې وکړه. یقینا اخلاق ډیر خدي او ما سره محبت هم لري، خو مشکل بل څه ده، نو نه غواړم چې ور سره وسیګم. بس رسول الله سلام خو راز فهم او صرف فهم شخصیت بس وای سید اوس و ګردغه سي دغه حالت وی چې د میړنه د جدا کېدو حق لري خزا، بله کنه، نو هغه بازي آزار جسمي وي، نو نه غواړم چې ور سره اوسېږم. غیر د هغې نه اسې په یو خبره باندې خپل میړه سره خبره خرابول، نو بیا زمونږ رسول الله سلام فرمایي چې المختلعات هن المنافقات، هغه خزي چې خاوند دې ته مجبوري چې ماته طلاق راکا او خلع در سره کوم پیسې در کوم ماته طلاق راکا، زمو خپل محبوب فرمایي دا منافقي خزي دي. ګوره المختلعات هن المنافقات، نو منافق هو ډیر خطرناک دی، چې ځکه چې رسول الله سلام د منافق اطلاق په وکاو ال رب ذل جلال فرمایي چې منافقین په در کې اسفل د جهنم کې دي، او دا ډیر بدترین طایفه ده په دې انسانانو کې، او نو په دې خزبان د منافقانو اطلاق شوی، یعنی میړه دې ته مجبوري چې طلاق کوي، داس یو روش کوي او کردار کوي، یو کړنه کوي خپل کور کې چې میړه خاوند دې ته مجبور شي چې دته طلاق ورګندې. باندې رسول الله سلام منافقات اطلاق کړ.
بیا ورته رسول الله سلام فرمایي چې ته اوس غواړي هغه باغچا د ونې بوټي چې تاته په مهر کې درکړي هغه بیرته ورکې؟ دا ورته چې بلې زی ورکوم دقه خلا شوه. یعنی دغه آیات او دغه تفسیر کې چې حدیث مبارک دی خلا دې ته وایي چې اوس هغه ښځه پاتېږي هغه مهر چې د خاوند نه اخیستی دی. یعنی دا معنی مهر هغه مال چې په دې نکاح په وخت کې ښځې ته ورکول کېږي تعین شي، هغه د ښځې مسلم حق دی، هغه د دې شخصي حق دی. اوس دا غواړي چې بیرته د هغه مال ورکړي دې میړه ته او ځان ترې نه خلاص کړي د پیسو په مقابل کې. دقې ته خلع په شریعت کې ویل کېږي، یعنی طلاق په مقابل د مال کې او پیسې کې هغه مهر. نو بیا رسول الله اسلام وفرمایل چې سیده بیا خاوند ته احوال ورکړه چې ستا ښځه خو غواړي ستا دغه باغچه چې تا په مهر کې ورکړې وه هغه بیرته ورکړي، به ویل زما خوښه ده چې دا کوم عذر وایي نو هغه زما مور سره خوښه ده چې بیا همغه و چې دا بیبي مبارکه د پیسو په مقابل کې طلاقه شو. نو دا خو د خلع صورت دی. رب ذوالجلال هم جواز اعلان کړ چې ځا تاسو به د خپل ښځو نه اخلئ د طلاق په وخت کې پیسې، مګر په هغه وخت کې چې د ښځې غوښتنه د ښځې غوښتنه یې هغه غوښتنه هم څه وخت کې الا یخاف الله یقیم حدود الله، چې د دوی په منځ کې کوم مناسبت د ښځې او د خاوند دی هغه نشي قایمولی. یا خاوند دا غواړي چې زه کدي سره زندګي وکم د دې کوم حقوق دغه مانه پیمالیږي نور زندګي امکان نه لري، یا ښځه وایي چې نور زما اوسېدل د سره هغه کوم حقوق چې دا په ما باندې لري هغه نشم پځای کولی ځکه مشکل شته. نو الله رب ذوالجلال فرمایي چې فإن خفتم الله یقیم حدود الله نو فلا جناح علیهما فیما افتدت به، اوس ګناه نشته په دواړو جانب باندې. هغه کومه فدیه چې دا ښځه د خپل خاوند ته ورکوي، یعنی کومې پیسې چې دا خاوند ته ورکوي ګناه کې نشته. تلک حدود الله، الله وایي دا زما احکام دي. بله نو فلا تعتدوها، دې نه خوا تیر نه شئ. ګوره د خپل خیال نه د خپل سوچ نه په دې مسائلو کې خپل مسائل ځای نه کوي، دا د الله احکام دي. ومن يتعد حدود الله فاولئک هم الظالمون، که څوک بیا د دې حدودو نه مقرراتو نه تیریږي نو بیا دوی د ظلم طرف ته ورم ظالم اطلاع قرباني کیږي. نو هغه سوال چې زمونږ موضوع و اول چې خلع وایم دغه ته چې د پیسو په مقابل کې ښځه د خپل خاوند نه طلاق واړي. مننه مدني صاحب، بیا هم اړیکه لرو. اړیکه خلاص. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صفت اللہ مہربانی پختنه وکړي. صفت اللہ د پلوخمری د پلوچرخی څخه مہربانی پختنه وکړي. د مورګه دغه مورګه دغه پختر دغه د خزه او د خاول په مادان کې څه لکه سره کوم راځي چې دا خزه کوي چې طلاق ته واخلي. ها سمه خبرونه ګوره همدغه مو موضوع ده. مدني صاحب را سره ده. مدني صاحب دې خو راسته اشاره وکړه خو مطلب بل څه و، یعنی کوم مشکل چې رامنځته شي اسلام خزه ته حق ورکړي چې وستا حق ته او ته خلا کولې. نو تاسو دا سوالونه په جمع کې ونیسئ ځکه دا ډیر وخت غواړي، لکه مهم مسله ده چې کوم شی دی چې ښځه حق لري چې د میړه نه. او همدغه زمونږ سوال مو مخکې همدغه پوښتنه کړې وه. ډیر اوس زمونږ شریعت چې دی دا د شفقت دین دی په جانبینو باندې. کله چې ازدواج یا عقد نکاح وشي اوس ښځه کله کولی شي د خپل خاوند نه جدا شي؟ کله چې د دې هغه خواهشاتی شهوانی چې کوم دي یا د شهوت کومه سلسله چې دا چې هغه ټول ته واضح هي کنه معلومه ده د هغه د پوره کولو نه میړه عاجز وي، چې هغه ته په فقهي اصطلاح کې جبا او عنوي نقصان په سړی کې موجود وي مردي. بله نو بیا ښځه د جدا کېدو حق لري، یعنی د دې حق دی چې قضا ته او خپل مشکل او خپل عریضه وړاندې کی بیا د هغې نه د دې جدایي حق لري. یا په خاوند کې داسې یو څه امراض وي چې خاوند هغه مرض په طبي اصطلاح کې چې ساری وي او هغه مهلک مرض وي چې لا علاج وي، صحیح ده؟ نو بیا هم دلته د جدایي حق لري. دغسې که په جانب د ښځه کې یو ښځه نکاح شوه او وروسته پته ولګېده چې دې ښځه کې داسې یو مرض دی چې هغه لا علاج صعب العلاج چې ورته وایي، هغه ډېر مشهور مرضونه دي. نو بیا خاوند حق لري دلته
یعنی دا د خاوند حق دی، په دې غاړه بنده نه ده چې د خپله ښځه او بیبي ځان له جدا کړي. نو یو خو دا مشکل دی. بعضې نور مشکلات دي چې هغه د خولې عفونت او مشکلات یا نور بدبوی ګنده بغلی لري. دلته یو طایفه د علماو د جدایي جواز ورکوي، خو زمونږ مسلک چې کوم دی هغه وایي چې نه، د دې دپاره لکه تداوی موجود ده، د هغې دپاره امکانات دا موجود دی چې دغې حل وشي. خو اصلي موضوع همغه چې مخکې مورته اشاره وکړه، په هغه صورت کې ښځه بیا دا حق لري چې جدایي وکړي، خو شرط پکې دا ده که چېرته ښځه ازدواج او نکاح وشوه، دغه عیب په خپل خاوند کې ولیده او په دې باندې رضایت حاصل کړه چې بس صحیح ده، هر څه چې دی دغه مې خوښ ده، بیا د هغې نه وروسته ګوره بیا حق نه لري، بیا مطلق حق یا صلاحیت بیا میړه ته انتقالیږي. نو که چېرته مشکل وي، نو په اول وخت کې دا کولی شي د خپل عریضه وړاندې کړي او جدایي واخلي. دا خو یو لوی مشکل و چې مخکې تاسو ورته اشاره وکړه مدني صاحب. اوس بعضې مشکلات په ټولنه کې، مثال په کورنۍ کې وي، میړه بد اخلاقه دی، وهل ټکول کوي، کور ته نه راځي، بیرون ګرځي او داسې ورسره نور، په دې وخت کې هم کولی شي؟ دې کې جناب شیر صاحب مخکې موږ ورته اشاره وکړه، زموږ فقهاو باندې الله رحم وکړي، دی یو باب ولګی، یو موضوع د نکاح ته یو عنوان ولګی چې کوم وخت کې دا ښځه حق لري. دا یو مسله ده، حق ګوره دا بله مسله، یعنی دا په قضا باندې واجب دی چې تفریق وکړي. بله صحیح ده. یو داسې وي چې د ښځې لپاره کوم وخت کې جائز دی، ګوره دا دواړه فرق کوي، دلته سوی تفاهم اکثرا کوي، جائز دا دی. نو په دغه صورت کې دغه دویم موضوع، اوله موضوع کې بحث وکړل ته د دې حق وجوبي دی چې باید قاضي تفریق وکړي. بله. دغه دویم موضوع کې چې خاوند بد اخلاقه دی، دغه سی خولې نه پوچ الفاظ وباسي، صحیح ده، او یا دا ورځو شپو نه ورکی کوچه گشت سړی دی. بله. یا په داسې نورو مرضونو باندې گرفتار او مبتلا دی چې هغه په اسلام کې په جامعه کې عیب دی. بله. حتی داسې علما وایي چې یو د هدایی یو عبارت دی، الشریفتو طابه ان تکون مستفرشه للخسیسه، و دا کومه شریفه ښځه چې دیندار او مسلمانه ښځه چې هغه وایي په دې شرمیږي چې میړه خسیس وي. خسیس دا معنی چې بازینګر وي، یا د چکچک یو مسلک دی ولري، او یا خدای نه خواسته په کوڅو کې ګرځي او ماشومان ور باندې ریشخند وایي، ځکه د حالات هم داسې کړي د خپل حیثیت د لاس ورکړي، یا مجلس کې ناست وي او خلک ور باندې ریشخند وایي، دا د خپل د لاس نه یاري، داسې اخلاق غوره کړي وي، یا تمام ورځ بامونو کې کفتر پسې منډې واو، قمار واو، شراب او نیشې. دا دلته د ښځې دپاره آر دی، یعنی دا په دې باندې شرمیږي. ظاهرا خو زمونږ په جامعه کې داسې ده چې که چېرته ښځه دغسې اخلاق ولري نو خاوند پرې شرمیږي، خو شریعت کې داسې نه ده. طبیعي داره چې ښځه ډېره شرمیږي که د یو میړه ډېر ښه کسب وي، کسب و کار کوي، هغه زحمت کش وي او د هغه دا صورت او سیرت برابر وي، یعنی په ښه اخلاقو، نو دا ښځه ورباندې فخر کوي. بله. او دا د دې لپاره افتخار دی. نو په دغه صورت کې چې د خاوند دغسې اخلاق وي، نو بیا ښځې دپاره جواز شته، ګوره وجوب نه، د جواز شته چې دی خپله عریضه خپل مشرانو ته وړاندې کړي چې زما په خاوند کې دغه عیبونه دي، زه نه غواړم نور دې سره زندگی وکړم. بیا دې لپاره دا جایز دی چې په اسلامي ټولنه کې دغسې یو پیشنهاد او عریضه ورکړي. مدني صاحب، یو خبره بله، اکثره وخت د دې یادونه کېږي چې قاضي ته باید مراجعه وشي او قاضي باید تفریق راولي په خلا کې. اوس که یو زنانه قاضي ته لاسرسی نه لري، اوس ټولې زنانه خو لاسرسی نه لري قاضیانو ته، محکمې ته، حتی هغه بیخي ورته معلوم نه دی چې په کوم سیستم دوی مخکې لاړ شي. د قاضي نه غیر د کورنۍ قاضیان، یعنی سپینګیري خپلوان، دوی هم صلاحیت لري. جناب شیر صاحب، ډېر یو عجیب موضوع تاسو اشاره وکړه چې اوس چې خبره نه ډېره اوږدنه، جناب شیر صاحب د قضا د پاره خپل شرایط دي. بله. چې څو وخت یو قاضي حکم نافذ دی، نو که داسې یو تاریخ وای، ممکن څوک به را سره موافقه ونه کړي چې د کم تاریخ نه د قضا سیستم نور په جهان اسلام کې ختم دی. بله. او صرف د ماده ده، ماده لمبر چند ده په تحکیم کې، خپله قاضي استنباط د احکامو یا مسائل راوستل دا ورته نشته، دا بخش پوری دا زمونږ موضوع نه ده. نو اوس قاضي په هر کلی کې د هغې جماعت امام او خطیب، بله، د هغې متدین سپینګیری دی. دا نه ده چې موږ چېشته قضا وایي دا اوس چې کوم محکمه ده، نه، قضا دا دی چې د هغې علاقې او متدین متنفس سړی او په دې فن کې ماهر عالم هغه ته دا مراجعه وشي.
هغه دا سړی راوغواړي او د دواړو طرفینو دا مشران راوغواړي، ځکه پنځمه سپاره کې دې ته اشاره ده جناب سیرت اوس سیاسي قضانه تیریږو خپل حکم به تعین کړي. رب عزوجلال فرمایي چې کچیرته د دوی په منځ کې دغسې مشکل راغی ګوره فبعثوا حكما من اهلها وحكما من اهله من اهله ومن اهلها یو حکم هغه څوک چې دوی ته صلاحیت د فیصلې ورته ورکړی شي دا حکم شو. نو دغه نو هغه به هم یو طرف کې سپینګیري او بل طرف کې هم سپینګیري وي، دوی کولی شي چې دغه یا د دوی په منځ کې هغه مشکل چې دغه حل کې صلح راولي کنه شوه نو بیا دوی په منځ کې تفریق کولی شي، یعنی حکم د خپل کلی سپینګیری عالم دی هغه کولی شي یعنی شرایط صلاحیت ورکړي. مننه مدني صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زموږ غاوري که زموږ غاوري مهرباني پوښتنه وکړي. بله السلام علیکم. و علیکم السلام. ستړي مشو مهرباني پوښتنه وکړي. خاطر او سره نه کوم چې پور څه څه دا اولادونه د خاطر ای ته اولادونه موږ زه نه نوم چې دا خوشی کوم نه راشم ما وان چې دا د خو ګونګاری زما په باندې په دا غاصه باندې مو پښتنه و سمه د خبرونه ګوره خوري همدا موضوع د مدني سي په ډېر معلومات درکې مدني سي راځو دی خوله ته لکه څنګه چې په طلاق کې رجی طلاق شته باین دی مغلظ دی وس راځو په خلغه کې خلغه کې همدغه سیستم دی کنه مثال خزه او میړه سره ناراضه شو تفریق راغی دواړه جدا شو بیرته وځی کېدې شي دا خلغه دا فسخه ده که طلاق باین دی. بله ګوره جناب سیرت سمون چې دا کله بار بار وایي کله فقها نه وایي او دا مجتهدین نه وایي. بله او مونږه صرف د آیات او د حدیث زمونږ د کم علم او یا غیر علم نه څه علم دی نسبت زمونږ نو اوس به مونږ حیرانو چې دا څه کیږي الله په دې دین کې مجتهدین پیدا کړل. بله دا سید صحابه په زمانه کې واقعیا شوی د عبد الله ابن عمر سیف فتوا ورکړي دا خبره زی دربار د خلافت ته امیر المؤمنین عثمان زنورین دی هغه چې فتوا ورکړي په خلاف د ابن عمر. نو ابن عمر صاحب وی چې عثمان زما افقه او عالم دی یعنی ګوره صحابه دي خو حق د اجتهاد د عثمان صاحب د نسبت د ابن عمر صاحب نه او دواړه صحابه جلیل القدر دي. بله نو دوستان نه مخواست دا دی چې د مجتهدینو په رابطه باندې درون نظر ولري چې په هغه راس د مجتهدینو کې امام ابو حنیفه ده دا چې بعضی ورته خلک سپک ګوري نو دوی خطرناک دي جناب سیرت دوی قدر نه پويږي. بله نو دلته په همدغه مسله کې اوس دغه خلع چې واقع شوه قران کې په دې صراحت نشته ګور قران کې په صراحت نشته چې دا اوس طلاق شو که فسخ شو که سن شو اوس اجتهاد وای اوس د آیات باندې د علما ورزي دي کې دقت کوي باریکی ګوري دي دوی لغت ګوري دي اصطلاحات ګوري غیر موږ ته مسأله راوباسي لکه دا پیاله کې موږ ته چا تیار پروت کنه بس کا فقہ دغه معنا ده او که اوس ور پسې پاتې ګلته چا جوش راخلی او بیا ورته غاز بل او به چړې چې کوم دین را روان دي او پاک دي نه پاک دي ټول سومره دا او دا چې موږ ته تیار یو بده دا چې موږ نسکو موږ سره د مون دا قبر ده خدای دې موږ د قبر نه وساتي. نو فقها موږ سره احسان کړی دی. دلته زموږ کله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی چې خلع طلاق با اند دا معنا چې خزه پاتې د خپل خاوند ته پیسې ورکړي چې ما طلاق کوته صحیح ده پیسې واخیسته دلته طلاق با اند راغله. طلاق با اند عربي اصطلاح ده پښتو ترجمه ده طلاق د جدای یعنی د خزه د خاوند نه جدا شو اوس که غواړي چې برته سره یو ځای کیږي نو تجدید د نکاح یعنی نوی نکاح د ایجاب و قبول ده. نو طلاق باین په دې صورت کې راځي او ځینی علما د همدې آیات نه استنباط کوي صحیح ده مخکې مې اشاره کړې چې دا استنباطات ځکه دي چې د صحابه نه مونږ تم د سره پاتې دي ځکه برداشت درچا اوچت چي نو فقاهت د امام ډیر اوچت ده. بعض علماء وی چې نه دا فسخه ده دوار ز پاره دلایل دي
او دوار زپاره موقوف احادیث ته ځکه دا مسله د صحابه ونه اختلافی ده حکم طرف چې موقوف احادیث زمونږ د امام ابو حنیفه په شان کې دا په قوت کې دي کوم په مصنف د ابن ابي شيبه کې دا او کدار قطنی روایت کړ حدیث سندن ډیر قوي قوت کې دي یعنی دغه طرف ته مجتهدین قرار لري چې طلاق باین واقع کیږي او هغه وایي چې فسخ ده نو فرق څه شو یعنی دا چې وګړي فسخ ده هم خو نکاح لاړه او طلاق باین کې نکاح لاړه فرق دا ده چې طلاق باین واقع شو نو خزه به وسکی چې پیسې ورکړو میړه ورته صحیح شو ما پیسې واخستې ته د مال خوانه طلاق دا طلاق باین دي دلته به خزه عیدتم تیری یعنی درې میاشتې نو ورستو کولای شي چې بل خاوند وکړي صحیح ده دغه وخت کې چې دا عیدت کې ناشته ده دلته عیدت درې میاشتې ده نو درې حیز چې ورته وي درې مرزه تیری کنه ماوار نو دلته به بیا نفقه هم ورکوي او د دې کور نه به هم نه وځي درې مسالې شوې نفقه هم په دې خاوند شوه د کور نه به هم نه وځي عیدت به تیری او که چېرته همدغه خلعه کې فسخه لکه دا یو طایفه د علما وایي چې فسخه راغله نو بیا په دې ښځه باندې عیدت هم نشته صرف یو حیز به تیری چې صرف رحم پاک شي بل میړه سره نکاح کولی شي او نفقه هم په دې خاوند باندې نشته دغه یو حیز چې تیری څومره وخت چې تیری او د کور نه به هم وځي دا خلاصه ده نو فرق دا دی او شفقت په فتوا د امام ابو حنیفه کې ده ځکه چې یوه ښځه داسې حالت راشي تر څو بل خاوند پیدا کړي چېرته لاړه شي ګوره که سړی فکر وکړي د امام صاحب رحمت الله علیه دا وسعت نظر ته خلک حیرانېږي او چې ښځې خو پیسې ورکړي دا خو طلاقه شو فوراً به د کور نه وځي چېرته لاړه شي اوس به د دې لپاره بل جرګه راځي کنه بل ځای کې بعد دې خاوند پیدا کیږي غیر سره باندې کار کوي څومره وخت نامزادي وشي بیا دا څومره وخت پی تیریږي نو طبعا دا درې میاشتې وخت تخلي درې حیزه نو زمونږ به ابو حنیفه وي دا طلاق با اند دی بلته او بل مسله ده اوس یوې ښځې خپل خاوند ته پیسې ورکړي چې ماته درې طلاق راکړه بله دې مشخص نو بیا چې ورته ویل چې پیسې راکړه درې طلاق در کوم بیا صحیح شو بیا به درې طلاق درې طلاق بیا نو طلاق شو او بیا نو درې خلای نه بیا مسله وته طلاق بل مال شو خو د خزي چې کوم خواست ما ورته میړه پوره خلع خو ځکه ورته وایو جناب سیره صاحب چلته پیسې دي یعنی هر هغه طلاق چې په عوض د مال کې ویغه ته خلع وای که پاغي کې بیا طلاق رجعي وي که طلاق باین وي که طلاق ثلاثه که خزي غختل چې طلاق رجعي راکا طلاق رجعي دي که خزي غختل چې طلاق ثلاثه راکا درې درې طلاق دي که نه غختل مطلق د طلاق باین به د ذکر نه همدارنګه کچیرته اوس علما وایي یوې ښځې زر روپۍ کنه یا په تور د مثال وایي چې درې لکه روپۍ پیشنهاد وکړي چې دا واخله ما ته درې طلاق راک بله صحیح شو نو دلته اوس مثال میړه یو طلاق ورکړي دغه بیا جزئي فقهي اصطلاحګان دي چې بیا کولای شي خپل خلک نږدې علما سره په جماعتونو کې دا ورسره شریک کړي نو دلته چې تاسو پښتنه وکړه نو طلاق مطلق کبید ذکر د خزي کم چې ذکرونه کی طلاق باین دي او که طلاق رجعي او ثلاثه غختل هم کولیش یعنی خلا که چیرته تر سوی بیل دون کو ته وایو که چیرته صورت عمومي کولای شي چې بیا نکاح تازه کی او دوړه سره یو بل سره میړه او خزش ها بالکل مننه مدني صاحب هم اړیکل رو السلام علیکم ورحمت الله اړیکل موږ سره پرې شوی مدني صاحب سره ځیته څه نڅرانا پتا سوام چې ولا کله یو خود خلا تفریق ته چې منس رامنسته شو یو طلاق ته کوم چې بغیر له پیسو نه ده ها که په دغه طلاق خزه طلاق شي تیر خبرونه کوم په دا پاتې ودم پښتنه که خزه طلاق شي دغه خزه به دغه څلور میاشتي او درې میاشتي دا به دوی چیرته تیروي مې په میړه باندې حق ده کنه هم دغه ورځ بزي بل د سره مهم ټکی دا چې د سره کوم اولادونه خزه وړل شي او کوم ونه شي وړل له ځان سره خو ان تقریبا دا سوال دوا جزه هم ده لري بله جناب سیرت سے یو موضوع چې تاسو ورته اشاره وکړه هغه ته حزانت وای دا دویم بخش بله او دا مخکې بخش دې د نفقه او عیدت وای بله ګوره دا عیدت چې مونږ وای دا وخت رول بعد وفات او بعد طلاق نه چې خپو واضح الفاظ وای دا د رب ذل جلال حق دی دا څوک عفو کولای نشي په دې معنی که یو خاون مړ شو صحیح شو نو د دې خزه به څلور میاشتې او لس ورځې عیدت تیری دا په دې باندې فرض او ضروری ده چې دا ورته نو څوک معاف کولای شي نه په هیڅ عذر شرعي سره دا ختمي چې نه بس خلاص دا به کور نه وځي او هغه شرعي چې هغه ځواني کې زړی ته زړی دا رنګه که یو خزه طلاقیږي د هغه د پاره عیدت تیرول نه دي بله دا ګوره نص صریح د کلام الله ده والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قروا هر هغه خزه چې طلاق شي
نو دا به وخت تیری په خپل ځان باندې ثلاثه قرو درې حیز بله چې د قرو کې بیا د مذاهب و نظریات دي خو زمونږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې دا حیز مقصد دی ګوره نو دا به درې میاشتې دلته عیدت تیری د میړه په کور کې دا کم کور کې دا طلاق ده په طلاق رجعی او طلاق باین کې دا خو اتفاقی مسله ده ځکه چې تر اوسه پورې نکاح علی الکمال قطع نه ده بله یعنی وجهه د میړه تشته چې د خپل ښځې ته بیرته رجوع کې په طلاق رجعی کې په بدون د نکاح نه چې او طلاق کنه کوم چې رجعی ده او په طلاق باین کې تجدید د نکاح سره یعنی نکاح به کلیه قطع نه ده نو د دې خاوند په کور کې بناستی او نفقه به مکمل د دې خاوند له طرف نه دې ته ورکول کیږي هغه ماشومان چې د طلاق په وخت کې د دوی په منځ کې دي بله اوس کچیرته د وو کلونه امام خصاف رحمت الله علیه وی وو کلونه کم وی نو دا به د خځې سره اوسیږي ځکه د دې تربیه او دا مشکل ته رسیدګي دا د خځې حق دی او دا خزه په دې باندې خپويږي حتی علماوی کدا خزه نه ویني بیا خاله سره ګور وسیږي ځکه دا ځانانه طرف ته په دې باندې خوښيږي خصوصا د جنې د پاره بیا چې د او کلون عمر تیر شو مصرف به سوګور کی مصرف په خاوند باندې ځکه وعلى المولود له رزقهن دا ماشومان اصلا د پلار دي بله نو نفقه مصرف خرچه په خاوند ساتل او وسیدل دا د مور سره دي هم دا ورته رسیدګي کولای شي هم مور د خپل اولاد په فراق باندې ډیره خپه کیږي نسبت د پلار نه نو دین خو شفقت دی دین د رحمت دین دی نو نه خرچه په پلار ورکي او وسیږي بل مور سره د وو کلونه چې بیا تیر شو بیا د هغې نه وروسته بیا ورکول کیږي پلار ته د هغې تربیه بکی او هغه سره بیا وسیږي مننه مننه سه به هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زمو غاورې السلام علیکم سلام مهرباني پښتنه کوي خوري خوري غاګ دې بند بند راځي نه پويګم خپل ځي ته تغییر ورکړي چې سم پوي شو په پښتنه دي غږ دې صاف نه دی خورې اوسې شو اوسې شو مهرباني پوښتنه وکړئ ما تاسو ته کړی او چې د مام پر مجلس او تر یو کتر او واښې نه زبا خوې زبانه لا کوم څه ما کار و پاتیو او په دې یو څه نه لکه د مام دا خبره دې خورې پلان کړی و چې مور دې مریضه و مدنی صاحب اوس راځو دي ته چې کېدای شي څوک سوال وکړي چې دا خو نه ښځو ته پوره صلاحیت شریعت ورکړی دی خو کېدای شي زموږ ډېرې خویندې له دینه نه دي خبرې د خولی نه په کورنو کې ډېرې تنګې هم راغلي مشکلات حتی ډېری خویندو دلته اړیکې هم نیولې دي چې څومره مشکلات دوی برداشت کړي څومره مشکلات په دوی تېرېږي خو ډېری ځای لاسرسی نه لري او نه پوهېږي چې خوله هم دوی ته یو حق ته چې اسلام ورکړی اوس راځو ته دغه حق چې دوی ته ورکړ شوی دی که څوک پوښتنه وکړي چې ولې دې کې حکمت څه دی جناب سیرت صاحب دا دین زموږ چې دی دا د رب العالمین دین دی حکیم ذات دی هغه د طرف دواړه طرف ته شفقت دی اوس که فرض کړو خدای نخواسته داسې وخت راشي او داسې شوي په جامعه کې چې کله د دین نه انحراف وشي نو هغه جامعه د سل مصیبتونو بلاګانو سره ګوره ګره مخامخ کیږي د سل مصیبتونو سره دی یو واقع ته اشاره کوم بیا راځم دغه مسله جناب شریف و لیوان دا لیوان چرته شر مخ کنه زی برته عربی کې وای وای دوی ټول یو आवाज باندې ویلې چې دا میګی نه دی دا د دې حقوق پېمال شوی دی بله حقوق پېمال شوی دی او ټول یو چوپان او یو شپون چې ټول د مغل اصلان دي هر طرف ته زغلی دوی ازادي نه لري دوی د خپل ازادي واخلي بله لیوانو دا اعلان کړي نو دلته دا میګو ته دا خبر ورسېد نو هغه نوې ځوان میګي او سن خام میګي چې وی دا خبره کړي نو زه ازادي ده کنه مونږ ته وایي چې ازادي غواړم غوښتم یو چوپان مخته او 1500 میګي مخه ته چوری هر طرف ته زغلی وکړي او ځکه پندې کې وکړي رواني کې بله بس مونږ خپل ازادي غواړو نو دوی چیرته پکې یو مشر پسو هغه ورته ویل چې ګوره دا څوک چې ستاسو حقوق غواړي چې دا ازادي د میګو تور کې ګوره هغه لیوان دي
کلیوانو په خوله کې ورغله بیان تباکی خدا نوې ځوانانو دوی سره ونه مند نه حقوق ازادي ده بس دوی په چوپان باندې وا حمله وکړه چوپان اوه اخو یو کس په 500 میګه ټول ته وتښتې بله ټول چې ځنګل تلاړې جناب سیره سه بس لیوانو باندې اختر جوړو چې وس بس په لاس راغله هر ورځ به ته قرباني اخیستله نو بیا به کله چې قرباني ته اخیستله نو بیا به دا پوخ سال یو خيار پس خبر ورته زین تراغله چې خو مونږ ته ویل چې خیال کاوه نو وس مونږ زانانه وته وی چې د سینې چې د لیوانو په اعلان باندې تاسو وای چې رښتیا مونږ خپل ازادي غواړو نه کچیرته دغه سي دغه ازادین راړو هغه ازادۍ ته بیا به ګوره داسې لکه میګو غوند قرباني شي او ټول هغه حیثیت به خراب شي شریعت په او چوکاټ کې ازادي ورکړه خاون کې مشکلات او دې په ځای باندې چې خاون کې دومره خطرناک مشکلات دي چې هغه خځه ته نور د برداشت نه دي بله نو که خدای نه خواسته خدای نه خواسته هغه سعد دی الله به مسلمان نه راولي دا خزه مجبور ده بل ځای کې روابط ونیسي هغه میړم د سره صحیح روابط نه سي هغه بل ځای کې کار بله خپل تار غزولې ګوره سمره فساد راغی سمره هغه جامعه اسلامي حیثیت خراب شو خدای نه خواسته دا خبره سبا بر ملاکیږي چې د فلان کی خزه روابط لري نو دین دا نه خوخی دین د بغیرتۍ دین نه دی نو ځکه ورته جواز ورکړه چې کوم مشکل د شیشو نو خپل سپینګری عالم سره خبره شریکه کا هغه فساد هغه د دوه کورنۍ تباہی اصلا تباہی ده زمونږ په افغاني جامعه کې خطابې تباہی ده نو د هغه تباہی یعنی هغه اشد خطر غټ مشکل د هغه مخ په ایسر او آسان مشکل سره ونی ول تاسو پیسې ورکړه نه نه مدني سی برازو تاسو طلاق او نکاح ته طلاق له نکاح کول نه وړاندې لا معلوم بي متا یعنی موقتی نکاح چې مخکې نه طلاق معلوم دي مثال 15 ورځې پس طلاق 10 ورځې پس طلاق 10 ورځې یا یو میاشت یا دوه میاشتې دا نکاح ولې حرام ده مدني سی وختم لک یو درې دقیقې د پاره لرو ځکه درې دقیقې لیدونکو پښتنه کول زمون دین چرتم ټوک نه کوي مده مسخرو دین نه دی بله او الله جل جلاله فرمای دا فکر مو که تاسو زندگی عبست دا ټوک دا کم کار چې بده متعی پونو موقت پونو باندې دا وا په جاهلیت کې وا په صدر د اسلام کې دا شی وو اسلام دا قطع کړ علی السلام مبارک او کله چې د عمر صاحب زمانه د اجماع خبره راغله نو په موقت نکاح باندې او په متعی نکاح باندې کنه یعنی خزا داسې بازی چنه ده د بازار خدای نه خاطر چاغینه سوء استفاده وشي بیا خوشی کې زغی ټول سیاست نویش خرابي ګوره دا دین دومره شفقتی دین دی خصوصا زمنګ په جامعه کې چورته سړی خیالو کې دا خزه چې او خزه سورزي او ساتي بیا پرې دي نو اوس سیرت سے هغه آیا په افغاني جامعه کې دي ته اوسوګ حاضر دیږي سر نکاو نه هغه به سرنويش تکړه نو دغه سم مسائل باندې چې هغه انجام په ټوکو مسخرو باندې بدليږي دین د دې سخ مخالف دی د متعی په نوم باندې نکاح قطعا باطل ده اصلا کوم مجلس کې چې په دې شرط نکاح وشو چې یو میاشت درې ورځې مبا بعد یو میاشت بعد به دا خوشکی دا نکاح باطل ده باطل ده هیڅ حقیقت او ثبوت او جواز من نه مدني سب رازو درې پښتن لرو د نادی لنګرهار اړیکنیول پښتنه دا و مخکې خبرونه ته اشاره وکړه چې هغه ترتیب د طلاق جوړ د خود شو او چې رجی طلاق ورپسې باین دی ویل کې دغه درې وړ طلاق په یو ورځ یو سړی واچي مثلا هغه ترتیب ته وفادار پاتې نشي طلاق واقع دي دغه طلاق ثلاثه چې ورته ګورم مون په دې باندې مخکې خبره وکړه یو خو طلاق رجی دی یو طلاق باین چې کوم الفاظ دي یا دوه طلاق ورکه دا هم طلاق چي دي رجعي دي یعنی مطلب د دې وروسته مراجعت کړئ شي یو دوه خو قاعده تیر شو بیا طلاق باین کیږي کنه چې عیدت تیر شي چې طلاق باین شي بیا تجدید د نکاح ته شو دا خلاص شو اوس دغه درې طلاق ورکول ګور دا په اسلام کې حرام دي بدعي دي دا ناروا دي دا مکووي خو کچا اوکړه ګور دا طلاق واقع کیږي طلاق ثلاثه ورکول دا طلاق وقو دا خو دین دینه سخت منه کړي ځکه بیا په خیمانیم په درد نه لګي او بل هیڅ لار د حل ورته نشته نو که درې طلاق ورکړه چې طلاق او طلاق او طلاق یا یو ورځ طلاق بیا سبا ورته بیا وي سبا بل ورته بیا وي نو په درې طلاق دا چې ورکړې شو دا واقع شو او مغلظه شو خله چې مغلظه شو نو د دې میړه سره د نکاح ټول روابط ختم شو دا بل نکاح کې وغینه چې خلاص شو کوم وخت کې هغه عیده تم تیر شي بیا ول میړه ته جایز نه دی باندې کلونه وخت تیریږي دا ډیره دغه نه لري مننه مدني سی برازو بل هم د نادی خور پښتنه وي درې کال کېږي چې خاوند بل خزه کړی وي لمړنې خزه زوم ز خپل بچیان لرم خاوند لزی له کور ته بل ځکی وسیږي وځه د خسر سره وسیګم دی بچیانو د پاره خو خاوند هر وخت په جمعه کې یو ورځ یا دو ځل یا درې ځل داغه کوي چې ته طلاق یې ځوې څنګه نو جمعه کې خو چې کړی درې جمعه به تیر شي نو دا مغالزه ده خو الله دې په ټول خاندان باندې رحمت وکړي
او الله دې باران د رحمتونو کې او دې صبر به الله ورته ثواب ورکړي. نو دا مشکل ورته نشته. دا خسر چې دی دا د پلار په ځای دی. دا خپل ماشومان به تربیه کوي ان شاء الله. دا د خدای لوی کې یو بوادونو باندې شي د دې قدر او قیمت به زیات خو هغه خاوان چې دا کوي نو په ورځ د قیامت به د هغه د نیمه بدنه اوچوي همدا خزه به باندې بیا ډیره خفه وي. نو زه دې خوخه چې خیری ورته کوي کنه تر څو خو ورته معلوم شي مدني سه هم دې خورته خبرونه ګوري بیا خروجو نشي کوي. نه روجو ته څنګه خزه مړ کېدل کنه شي ځکه هغه ډیر غلط کار کړي جاهلانه کار کړي احمقانه کار کړي. نو بیا مرته د الله نه د هدایت وختون کیو چې اخرت اوس خراب نه توبه واستغفار وکي نور د خزه ته کلی خلاصه ده کلی مننه. ز سهرا پښتنه وی پلار مدري کله کې وفات شو دي ویل چې مور مریضه و پلار ویلی که دغه خزه د دې مرز نه خشي نو یو غویا بالالی دغه وای نه دلال کړی خپل دغه سړی وفات شوه دی اوس څه باید وکي. شرعي مسأله ده جناب سیرت صاحب چې کله یو سړی وفات شي د هغه مال نه د دکم نظر چي دي کفاری چي دي که نذور کفارات یا په دبا نور مالی حقوق وي هغه پوره کیږي. یعنی وارث په دې مکلف دی چې اوس کچر د مال تقسیم شوی وي نو غوی دې کوشش وکي چې هغه وارث دې لګ لګ پیسې انداز کی هغه دې واخلي ځکه چې نظر واجب دی جناب سیرت صاحب. هغه د دې مړي یعنی د دې پلار چې اوس وفات دی په مال کې وجوب دی. بله نو کیدیش دا د سیم مسئله وی چې مور خښوي د بیاغه وفات شوی کیدې د شي شوی یا نظر خپل تقرر نیول دی واجب دی. نو اوس د د مال نه د نظر پوره کول واجب دی که پوره نشو نو بیا دغه وارث مکلف دی اندی مسؤل دی الله ته. یعنی په دغه اولاد لازم دی چې دغه غویا حلال غویا به حلال کی خو چې کله حلال ک نو کوشش دیو کی چې د فقرا او مساکینو مستحقین ته او دوی خورل شي. نو دغه کم چې د په نظر کې دی لکه رونه خوړی شي د د اولاد او د مړی کنه او مور پلار نشي خوړی دغه اصول فرو چورته مننه مدني چې د خبرونه د پښې بي دل تاسو مننه کور مو ده ان شاء الله درنو لیدون کول تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا ان شاء الله تر سبا چې تاسو درانه خدمت کې حاضرې کو تر هغه مو پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ.